تو چې دی اوس مازې راشي عجبه زیری پر کوم ته ورځ د هغو چای راوړه دی به هم را ورسېږي ورسه. السلام علیکم آقا جان. وعلیکم السلام، جوړ په خیر آقا جان. زه یو زیری در باندې کوم. یا ولې دا اوس مې ښایسته خان ته ویلی مال چې دی راشي زه یو زیری پر کوم، نو زه زیری در باندې کوم. آقا جان زه به زیری در باندې وکم. اول تا خو موږ ته ډېر شانج راوړی دی، زیری دې راباندې کړی دی، دا وارې به زه زیری در باندې وکم. زه وکړه مهرباني. ښه، هغه جب خرڅ چې دې راکړی وه 2500 افغانۍ، په هغه مې آیفون رانیوی. په 2500 دې آیفون رانیوی؟ خدای خبر څه بلا در باندې خرڅه کړي. یا بلا نه ده هغه جانه، سم دم ښایسته آیفون دی، داسې ورته ګوره. نه پوهېږم تاسې چیرې سره پیدا کوي او سم ټلیفون معلومېږي. دا به په 2500 نه در کړی. یا په 2500 افغانۍ راکړي دې رښتیا ګو. خو ما په دغه تاته وویل ما زه نن زیری در باندې کوم، تا هلته په ژوند ولاکه ګټه راوړې. دا د نن مې راوړله، دا 2000 د 9000 ټلیفون مې په 3000 په 2500 افغانۍ رانیوی. چلانېږي؟ و خود چلانېږي. تراکه خاله ته راچلانده کوي، هغه بس چارج لږ و چې دا راچلانده کوي، بېرته یې بند کوي. ول بیا چې کور ته ولاړې ښه چارج کړه، بری بیا چلانده کوي. ښه چې دا بېرته چسپ بند کړی دی، پر یو لډر لږ چې پېښ شوی دا بیروبار چې جوړ کړی په بازار کې، دا واخله دا راکه، یو دوه وار کې یو جنې واخلي، بل یو پنسدی سر وار کې هلته جرانوي. دا سوداوي تام کړی دی غزانه؟ زه وینم ما کړی نه دی، د دې سره تر اوسه مونږه که چا خیر لیدلی دی. خیر ته چلانه که تراسه شایسته خانه لالا دې ټلیفون رانیولې دی. و تراسه راځه راسه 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 راځه دلته کښېنه. دا ټلیفون مې نن رانیو په 2500 افغانۍ. دا خو بند دی. خو درېږه زه در چلانده کوم. څه چلانده کوم؟ ستو ګور زه در چلانده کوم، شپې ګورو. ها دې چلانده سو اینه سیو وینه سیو را دې ولګې دې سمسنګ پسې رالی. دا سمسنګ دا خو مشوله دی، سمسنګ نه دی. څنګه کار وی لونوو ټاپه پسې راوړل. یا دا نو کیا دی یاره؟ نو خو ما درته ویلي چې په دا لډرو کې سوداوي مه کوه مه کوه مه کوه. اوس نو زه زیری در باندې کوم، تا خو 2500 په هغه د چا پر چم په سیند لا وکړلې. و آقا جان ته یو سم زیری را باندې وکړه، زما زیری خو واره و نه کړه. یا زه ستا رقم زیری نه در باندې کوم. ها اس درویش 4G یعنی آیټل کمپنۍ، د دې 50 میگا پکسله کیمره ده، 128 GB حافظه، 16 GB ریم، او بله خبره 15000 مې چې بیټری ده. ها بس بس بیخي مې خوښتي، ته زه خلاص کوم. ماشاءالله څونه ښایسته ټلیفون دی آیټل اس درویش. څه په وای خورا در باندې ګران دی غجانه. کاکړ موبایل شرکت د ارزانه قیمت او ښه کیفیت یوازینی مرکز. ادرس الجدید مارکیټ، کاکړ موبایل شرکت.